او ادیبان په کوم راغلی وو د امارات پښتو ادبی ټولنې ګران صدر اغم راغلی وو منتاز ورکزی صاحب ښاغلی خالد خان اسرت صاحب هم راغلی دی بلا خلک راته وایي چې خالد اسرت صاحب د یو غزل لپاره راوغواړه هغه راځي په ترنم کې راته صرف یو غزل وایي مرګرو خو د دې نه مخکې نه منتاز صاحب دوه شعر وایمه چې جنګیالی وم جنگیالے ام ولی دادا سی جنگ پرس چاکرما جنگیالے ام ولی دادا سی جنگ پرس چاکرما چی پا پردی خونڑی جنگ کی امڑے سپ نی سما او وقت در دی را استم چی دوارا می زمیر نمانی وقت در دی را استم چی دوارا می زمیر نمانی که بے طرف پاتی کی گم که طرف نی سما پا دی شیر نو باننے دا دی دور دا غزل دا سندرے دا نظم نمائندہ شاعر دیر خطر نوری خاغلی خالد خان اسرت سیب لبر نور کوم چراشی او صرف یو غزل تاسو ته وای دار ساول خپل هاغه من منو ته چې د پښتون غاده سیمه دل تشریف راوړل دي د زمل تعالی هر کله وایم او خپل مشر خاغلی بنو بنگش ته دغه پسنټر منتخب کیدو مبارکي وایم ما سمر پگرانا سمر گران تصویر جوړ کړي دے मां सुमर पगराना सुमर ग्रान तस्वीर जोड़ खड़े दे जनकी में दन नाद जाना तस्वीर जोड़ खड़े दे जनकी में दन नाद जाना तस्वीर जोड़ खड़े दे زلفی غرونا غرونا تلرات نئی دبریخنا پشان زلفی غرونا غرونا تلرات نئی دبریخنا پشان ننور لور یزو پاسمان تصویر جوڑ کڑے دے ننور لور یزو پاسمان تصویر جوڑ کڑے دے जिंदगी में दन नाद जाना तस्वीर जोड़ करे दे जसाद पुख्तुन पैगाम द अमन आओ द मिनेयम जसाद पुख्तुन पैगाम द अमन आओ द मिनेयम तात मिचा हसी चर तवरान तस्वीर जोड़ करे दे तात मिचा हसी चर तवरान।